بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو ملګرو ته سلامونه. وی په وخت انقلاب د انقلاب چغه پکار ده، د ځوان پته بلګي، د پیځوان پته بلګي، د تور شپې جګړه وه سحر کې به خبرېږو، د سپو پته بلګي، د کاروان پته بلګي. ملګرو د MNA مبارکزی خان په سوشل میډیا باندې نن ویډیو وایرل شوی او اپلوډ شوی وه. سیاسي مخالفینو د خپلو سیاسي مفاداتو دپاره او د خپل کم خراب ساک د هغې د ښه کېدو دپاره هغې شیر کړې وه او د مبارزې خان ساک د هغې د خرابولو کوشش کړی و. ملګرو هرګز داسې نه ده. ملګرو دا د هغه وخت ویډیو وه په کوم وخت کې چې سینیټر هدایت الله خان هغه په ډېر بې دردۍ سره شهید کې شو او هغه هسپتال ته راوړو او بیا مبارکزی به هم د دغه نه خبر شو. نو موږ ځان له مبارکزی موږ ټول د دې درد نه د دې نه تېر شوي او موږ څه احساس و چې یاره دا څومره غټ درد دی او څومره غټ سانحه ده. نو مبارکزی به هم بیا هسپتال ته لاړی او چې کله هسپتال ته ورسېدو هلته بیا کم خلک موجود وو او کم انتظامیه وه. نو هغوی خو ته خو پته چې مبارکزی څومره غم وهلی دی، نو هغې د تسلۍ دپاره او د هغې د تسلۍ د ورکولو دپاره هغو راغله مبارکزی به تسلي ورکوله، هغې راونیو په غېږ کې. دا هغه ویډیو وه مخالفینو هغه شیر کړې وه او خپل سیاسي مفادات چې کوم دي هغه یې تحصیلولو او خپل ساک د جوړېدو دپاره هغه کړې وه. نو زه خپلو ملګرو ته وایم کوم چې د باجوړ قوم دی، کوم چې زموږ ټیم دی، زه دې ورته وایم چې په داسې ویډیوګانې باندې توجه مه ورکوئ. دا بالکل نظرانداز کړئ، دا یو پروپیګنډه دا یو غلط کار دی چې دا خلک یې کوي. په دې بالکل توجه مه ورکوئ. زه د باجوړ قوم ته وایم، خپل ټیم ته وایم، دې ولس ته وایم چې د باجوړ په ترقۍ باندې فکر ورکوئ، د باجوړ په ترقۍ توجه ورکوئ، د یو بل څه د خیر ښېګړې په دې باندې توجه ورکوئ او انشاءالله ملګرو تاسو مطمئن اوسئ. مبارکزی خان په اسلام آباد کې دی او د باجوړ له ترقۍ دپاره د ولس د ترقۍ دپاره به یو نوی سرپرایز راوړي. د خیره سره تاسو انتظار کوئ او دا مخالفین نه دي، دا به د دقه درد او دقه د احساس کمترۍ او دا وارخطا شوي دي او دقسې وارخطا به وي او انشاءالله تاسو مطمئن اوسئ. مهرباني.